سلام او وخت په خیر ګرانو او درنو زده کوونکو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسي او د صحت جامه مو پر تن وي ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې مونږ د اسکلیت په اړه وایي چې اسکلیت څه ته وایي د هغه وظیفه څه ده او په څو ډوله ده هیله لرم چې تاسو دا درس په سمه توګه زده کړی وي زموږ نوی درس په دویم څپرکې د جمجمه یا ککری په اړه ده چې په نهمه لوست کې یو او په نولسمه صفحه کې ګرانو شاګردانو آیا تاسو کله د جمجمه نوم اورېدلی یا د نږدې نه لیدلی چې څه رقم ده او د څو برخو نه جوړ شوی د پوهېدلو لپاره دا درس یا ویډیو تر اخره پورې تعقیب کړئ چې دا سوالونو ځواب پیدا شي ګرانو شاګردانو جمجمه چې ده د دوه برخو نه جوړ شوی یو د سر کاسه ده چې په هغه کې ماغزه موقعیت لري یا وظیفه یې دا ده چې زموږ د دماغ یا ماغزه نه محافظت وکړي بل د مخ هډوکي دي چې په هغه کې زموږ پزه زموږ خولې زموږ سترګې او زموږ غوږونه موقعیت لري ګرانو شاګردانو او په ماشومتوب کې زموږ هډوکي یا د جمجمه هډوکي چې د غاښور ده چې د وخت په تیریدو سره دا څه کیږي یو بل سره نښلول کیږي څرنګه چې مونږ وویل د جمجمه یا د سر کاسه وظیفه یې دا ده چې زموږ د ماغزه نه محافظت وکړي نو مونږ باید ډېر کوښښ وکړو چې د ګزار یا شدید ضربې څخه وساتو ځکه چې که زموږ جمجمې ته ضرر ورسیږي نو زمونږ په دماغ یا زمونږ په ماغزه باندې اثر کوي او کله چې زمونږ ماغزه ته زیان ورسیږي نو ځینې مشکلات لکه دماغي اختلالات مونږ ته پیدا کیږي دماغي اختلالات څه ته وایي اختلالات خپله ګډوډي ته وایي چې یعنې زمونږ په ماغزه کې ګډوډي رامنځته کیږي کیدای شي زمونږ ته د فلج یا هم د ګوزن مریضی یا ناروغی پیدا شي او حتی کیدای شي زموږ د مړینې لامل وګرځي نو پر مونږه لازمه ده چې د خپل جمجمې نه د خپل ماغز نه محافظت وکړو او د شدید ضربې نه هغه خپله جمجمه وساتو ګرانو شاګردانو یو ځلې بیا وایم چې جمجمه چې ځینې کسان ورته ککری او ځینې هم کوپړی وایي چې د دوه برخو نه جوړ شوې ده یو د سر کاسه ده چې د هغه وظیفه د مونږ د دماغ یا ماغزه نه محافظت کول دي او بل د مخ هډوکي دي چې په هغه کې زمونږ غوږونه زمونږ سترګې زمونږ پزه او زمونږ خولې موقعیت لري چې د په ماشومتوب کې د جمجمه هډوکي چې ده غاښور ده او بیا د وخت په تیریدو سره دا یو بل سره نښلول کیږي ښه ګرانو شاګردانو زموږ نوی درس همدلته پای ته رسیږي هیله منده یم چې نوی درس مو زده شوی وي او زه غواړم تاسو ته کارخانګي درکړم چې لاندنی درې پوښتنې دي چې تاسو د دې ځوابونه پیدا کړئ او خپل کتابچه کې ښایسته ولیکئ او زموږ ایمیل آدرس ته راولیږئ او مننه کوم هغه شاګردانو نه چې خپله کارخانګي په منظمه توګه زموږ ایمیل آدرس ته لیږي او تاسو نه هم غواړم چې دا خپل کارخانګي په منظمه توګه ایمیل آدرس ته ولیږي تر څو چې مونږ هغه چک او اصلاح کړو که غواړئ ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر بله موضوع پورې تاسو لوی او بخښونکی خدای ته سپارم آرام او خوشحاله اوسئ